سلامونه پلندانی که د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت خراغلی زه سنا سپایم. په سعودي کې د فساد پر ضد مبارزه موږ ځوان سعودیان پوښتو چې د خپل هیواد راتلونکي ته په څه نظر ګوري. سودان ته مو هم بیایو. د مصر تر احرامونو ډیر هلته دي او ځوان نسل یې خپل لرغونی تمدن غواړي بیا راژوندی کړي. او د جرمنی هغه ښار ته هم ځو چې د ښه تشناب په نامه پروګرام پکې پیل شوی دی. خو ولې او اړتیا یې څه وه؟ او د لوبو په اوونیزو خپرونه کې په کرکټ کې افغان 19 کلنو لوبغاړو پاکستان ته ماتې ورکړه. په کورني کرکټ کې نوی ستوری د نجونو کرکټ او ګڼې نورې لوبې. جوړ پخیر نړۍ دا وخت خپرونه کې لنډ خبرونه، سپورت او نور ډېرې په زړه پورې کیسې درته لرلو که کولی شئ تر پایه راسره اوسئ. په سعودي کې تېره اونۍ 11 شهزادګان او لسګونه نور مخور او مهم کسان ونیول شول. دا کار ولیعهد محمد بن سلمان وکړ. وایي په هیواد کې له فساد سره مبارزه کوي. دا یې ډېر کله داسې ښیي چې ګواکې د سعودي د ځوان نفوس په استازیتوب اصلاحات راولي. خو ځوان سعودیان د خپل هیواد د راتلونکي په اړه څه فکر کوي؟ د بی بی سی د منځني ختیځ خبریال یونالد نل یې ځواب په دې رپورټ کې لټولی دی. سعودي ډیر محافظه کاره هیواد دی خو هڅه کوي عصري شي. ځوان نفوس یې په بې صبرۍ اصلاحات غواړي. په لسو کې شپږ سعودیان تر دېرش کم عمر لري. نو د ولیعهد بن سلمان کارونو ته په څه نظر ګوري؟ علي د ریاض دی او په امریکا کې زده کړې کوي. له خپلو سعودي ملګرو چې مې کوم نظر واخیست دا دی چې خلک خوښ دي. دی وایي دا ټول اصلاحات باید ډېر مخکې شوي وای. د سعودي د تیلو شتمني ټولو ته معلومه ده خو دلته یې ډیری خپه په دې دي چې دې شتمنۍ یوازې شاهي کورنۍ او هغو ته یو څه نږدې کسان ماړه کړي دي. نو له فساد سره مبارزه د ډیرو خوښه ده. دا ځوانه مور وایي د ولیعهد نوي کارونه به ښه راتلونکی جوړ کړي. له خرافاتو او فساد به زموږ ټولنه پاکه کړي. زده کوونکی فراز وایي ښه کار دا دی چې اوس به هیڅوک هغه بد کارونه تکرار نه کړي چې پخوا کېدل. خو آیا محمد بن سلمان رښتیا هم د نظر څښتن سمون پالی دی؟ که د دې کارتون غوندې به وي چې غواړي خپل واک ټینګ کړي. د شهزادګانو په ګډون ډیری هغه کسان چې نیوکې پرې کوي نیول شوي دي. نو مخالف سودیان ډیر احتیاط کوي او نه غواړي وپېژندل شي. خو له مجتهد سره مې په آنلاین خبرې وکړې. دی یو ټولنیز فعال دی. دی وایي ولیعهد دا خلک د دې لپاره نه نیسي چې له فساد سره مبارزه وکړي. وایي د ټولو امنیتي ادارو واک اوس له بن سلمان سره دی. وایي خلک اندېښمن دي او سعودي غواړي چې واک شریک وي، پوښتنې ګروېګنې وي، سیاسي اصلاحات وي، نه دا چې ولیعهد هیواد پر بله لاره بوزي. په تیرو څو ورځو کې ډېر نور کارونه هم وشول. ښځې لوبغالو ته پرېښودل شوې چې لوبه وګوري. که څه هم ډېر خلک دا ډول کارونه ستایي خو د اوس لپاره راتلونکی یو څه ناڅرګند ښکاري. په متحده عربو اماراتو کې مې د عربي نړۍ په چارو خبر له نور سیلاب پر دې موضوع لږ وړاندې وغږوه. او لومړی مې وپوښت چې په سعودي کې اصلاحات د وخت تقاضا ده او که په کور دننه او سیمه کې د پیدا شوو حالاتو نتیجه. تیرو څو درې کلونو کې خصوصا چې پاچا سلمان بن عبدالعزیز آل سعود د عربستان واګې په لاس کې نیولې دي، نو هغه کوشش په دې باندې کړی دی چې د خپل واک نه وروسته د پاچا عبدالعزیز د المسعود تر منځ کومه شخړه رامنځته نه شي. او دا کورنۍ د پخوا نه په دې باندې مشهوره وه. پاچا سلمان کوشش یې دا وکړ چې خپل زوی رامخکې کړي، هغې ولیعهد کړي او د دې نورو کورنیو ټول ګنګوسي او هغه توقعات چې لرل چې آینده کې کېدای شي څوک پاچا شي څوک ولیعهد شي نو ټولو دروازې وربنده کړه. په همدې اساس باندې به یو څه اصلاحات هم راځي خو دا خبره ټوله سیاسي جنبه لري.
چې غواړي د یوې کورنۍ قدرت ثابت کړي او عربستان د راتلونکو تخنیکی اوارزونه بچ پات شي. د سعودي شهزادګان د فساد په تور هم نیول شوی دی، د خپل منځي تربګنی بولي او که پر اختیار د فساد پر ضد هڅه. دا فساد نه بلکې یو سیاسي هڅه په دې خاطر باندې چې سلو کال نه یو چای او نظام کې کار کړی او هغه دولتي ارګانونه شخصي ملکیت ګڼلی د سل کال بعد ورپسې یو سړی راشي ورته ووایي چې زه تاره فساد په نوم باندې چوکۍ نه لرې کوم، نو که ورته ووایي چې پخپله بل څه مسلې کوي پخپله پرې حملې کوي په فساد کې سره تقریبا ټول یو شان دي. په دې خاطر دا یو سیاسي هڅه د فساد د مخنیوي به پکې دومره رول نه، خو د فساد د نوم استعمالول په دې خاطر باندې چې سیاسي حمایت ترلاسه کیږي داخل کې او خارج کې وسره خلکو دیږي چې په دغه ملک کې د فساد مخه ونیول شي او یو شفاف عادل اسلامی نظام قوم ته برمعرفي کړی شي. په دې کې یو ډله خلک داسې نیولی دي چې هغه په فساد کې شریک نه، مثلا د الولید ابن ابراهیم په نامو چې د ام بي سي تلویزیونی ګروپ مالک دی، هغه دولتي مامور نه دی، یو خصوصي کمپنۍ لري لیکن اتنه تلویزیونی چینلونه لري، نو هغه هم نیولې دي. شیخ صالح عبدالله کامل چې د دل البرکه ګروپ مشر دی، هغه د اي ار تي عرب ریډیو اینډ ټلویزیون نتورک مالک دی، نو هغه هم په دې خلکو کې دانه نه کړی دی. او الولید بن فلال چې پکې نیولې دي، هغه هم د روټانا تلویزیونونو مالک دی، هم میلیاردر دی، هم په مطبوعاتو اعلام او په وسایلو د میډیا کې رول لري، نو په دې ادو ټویټر کې سهمدار سړی دی. په دې خاطر باندې د غدرې کسان هم په دغه لیست کې راغلي دي چې د مطبوعاتي وسایلو د ویرې د خاطر چې د محمد بن سلمان د دغه زلزلې چې په عربستان راوستره د دې په مخالفت کې قام راونه پاروي. د لبنان د لومړي وزیر لري کېدل هم حالته د سعودي د فشار لامل بلل کیږي. د یمن لخوا توغول شوی توغندیو ته ریاض ویل دا د ایران کار دی. فکر کوي سعودي په سیمه کې له لوی سرخوږي سره مخامخ کیږي او که د سرخوږي مخنیوي ته هر څه کوي؟ نو د سرخوږي سره خو نه مخامخ کیږي، بلکې عربستان نور ته سرخوږي پیدا کړی دی. عربستان په منځني ختیځ کې د مشرې خور چې عربانو ته شقیق الکبرا وایي، د هغې رول لوبید او دا نه غواړي چې نور خلک د دومره میدان ته نوي لوبغاړي راشي چې د عربستان رول پکې کمرنګ شي او د عربستان نه خلک بل طرف ته مخه کې ورشي، د بل چا په سیاسي سوري کې کینه او د هغې نه مشورې واخلي. که غواړئ پر دې او نور موضوعاتو بشپړ معلومات وګورئ، ولولئ او یا واورئ، کولی شئ زموږ ویب پاڼې ته لاړ شئ. پر بی بی سي پښتو ټکي کامې موندلی شئ، پته پر سکرین باندې هم ګورئ. په یو څو نور لنډ خبرونو کې بیا، په ویتنام کې د آسیا پیسیفیک اقتصادي همکاریو سرمشریزې ته د نړۍ د دوو لویو اقتصادونو مشرانو په نړیوالې سوداګرۍ خپل جلا جلا نظرونه وړاندې کړل. امریکایي ولسمشر ډونالډ ټرمپ سوداګرو او سیاسي مشرانو ته ویل چې له دې وروسته څوک له امریکا ناوړه ګټه نشي اخیستلی، خو چینایي سیالي شي جین پینګ ټینګار وکړ چې څوک د نړیوالتوب مخه نشي نیولی او ټول هیوادونه یې باید ګټه وګوري. او په پاپوا نیوګینی کې چارواکو د کډوالو د ساتنې د یوه کمپ په ړنګولو پیل کړی دی. همدغلته هغه کډوال ساتل کېدل چې آسټرالیا ته په کښتوی کې تلل. کډوالو ته ویل شوي چې یا له کمپ ووځي او یا به په زور ترې ویستل شي. پولیسو اوس د ښځلو ځایونه او ټوکریګانې ټولې له منځه وړي دي. کډوالو په هماغو کې اوبه زیرمه کولې. چارواکي غواړي دا کډوال په مانوس ټاپو کې بل مرکز ته لاړ شي، خو کډوال د ځایي خلکو له ویرې نه ورځي. سودان هیله لري چې لرغونی تمدن، تاریخ او ځایونه به یې د سیلانیانو په ورتلولو کې مرسته ورسره وکړي. پر دوی تیره میاشت امریکا بندیزونه لرې کړل. که څه هم ډېر کله چې څوک د اهرامونو نوم واخلي نو خامخامو ګاونډی مصر مخې ته درېږي، خو خبر به یاست او کنه چې په سودان کې هم نږدې 230 اهرامونه شته. دا رپورټ د سودان له لرغوني ښار مروي دی. یو پټ او لوی تاریخ بیرته راڅرګندېدونکی دی. د نوبن په نوم دا اهرامونه په اوسنی سودان کې له میلاده نږدې څلور پیړۍ مخکې جوړ شوي دي. که څه هم دا د مصر له اهرامونو کوچنی دي، خو سودان وایي شمیر یې د هغو دوه برابره دی. د کوش په سلطنت کې دا ځای یو له مهمو ښارونو و او له دې اهرامونو د پاچاهانو او ملکو د قبرونو کار اخیستل کېده. اوس د دې سیمې لویه برخه تشه شوې، خو نوی نسل د دې تاریخ په بیرته راژوندي کېدو کې مرسته کوي او غواړي خپل یې کړي. زه د دې شیانو په لیدو حق پک شوم چې ظاهرا هیڅوک نه دي ورغلي او څوک یې لا کیسه کې هم نه دي. دا زموږ د کورنیو پخوانی تاریخ دی. کورنۍ مې د دې ځایونو په اړه کیسې راته کړې او دا یې هم راته ویلي چې څرنګه میرمنو د دې ځایونو مشري کوله او هغه وخت څه ډول تمدن و.
ما غوښتل پوه شم چې څرنګه یې وساتو او نړۍ ته یې نور هم ور وپیژنو. د محمد موخه دا وه چې سوډاني ځوانان د خپل هیواد له تاریخ سره مینه پیدا کړي. د داسې کمپ جوړ کړ چې د ټولنیزو رسنیو له لارې خلکو ته د وړیا سفرونو بلنه ورکوله، او تمه یې دا وه چې دا کار به د سوډان د تاریخي ځایونو په بیرته خوندي کولو کې مرسته وکړي. په 1913 کلونو کې یو ایټالوي سوداګر دې ځای ته د هغو ګاڼو په لټه پسې راغلی و چې په دې احرامونو کې ښخ شوي وو. هغه یې ځینې چتونه والوزول او د پیړیو پیړیو میراث یې ونړاو. خو لا هم د لیدو ډیر څه دلته شته. ځوان سودانیان د سفرونو ته وردانګي او د دختو سختۍ ګالي. د سودان د یو ځوان په توګه موږ باید په خپل تاریخ او کلتور پوه شو او پرې وویاړو. نورو خلکو ته باید خپل تاریخ ور وښیو چې څومره پراخ دی. مخکې له دې چې نورو خلکو ته یې ور وښیو، لومړی باید په خپله ووینو. سره له دې چې دا احرامونه د یونسکو د نړیوالو میراثونو برخه ده، خو لا یې هم ډیره برخه تر خاورو لاندې ده. دلته د خوندي کولو لپاره ډیر غنی تاریخ شته او ښایي دا ډول نور هم پیدا شي. له سودان لرې د نړۍ په ځینو ښارونو یا ښاري سیمو کې د عامه تشناب موندل ښایي یوه لویه ستونزه وي. خو د جرمني په یوه ښار کې یو پروګرام پیل شوی دی، نوم یې ښه تشناب دی. د دې پروګرام موخه یا هدف دا دی چې ښار خلکو ته په ښه ځای بدل کړي، چې خلک پکې هم آرام وي او هم یې اړتیا پوره شي. کله ناکله خورا سخت وي چې یو ښار کې د اړتیا پر وخت تشناب ومومي. خو جرمني کې بیا د بریمن ښار یوه حل لاره راکتلې ده. عامه تشنابونه ډیر وخت ناپاک او ناخوندي وي. بل ستونزه یې دا چې ساتل یې ګران پرېوځي. موږ د عامه تشنابونو لپاره د کال څه د پاسه 1,000,000 یورو ورکړي، او بله دا چې پوره عامه تشنابونه نشته. نو باید د یوې په زړه پورې نظریې کارولو لپاره زیرک اوسو. دا نظریه نیټې توالیټه یا ښه تشناب بولي. رستورانتونه، بارونه او کافیګانې د عامو خلکو پر مخ خپل تشنابونه پرانیزي. بدل کې به یې د میاشتې له شپېتو تر $115 ترلاسه کوي. کړکۍ کې به یې بیا یوه لوحه لګېدلې وي چې خلک یې پر شتوالي خبر شي. یو موبایل اپ هم جوړ شوی چې سیمه کې د همداسې یو نږدې تشناب پته ورکوي. دا ښار اوس د کال $15,000 سپموي او د داسې تشنابونو شتوالی هم زیات کړی دی. زما لپاره په زړه پورې او د ښار لپاره یوه ښه نظریه ده. ښار لپاره د عامه تشنابونو لګښتونه سپموي، نو ښار هم او زه هم ترې ګټه کوم. دا مې په نظر د ګټې وټې یو حالت دی. خود ځینو رستورانتونو تختنان فکر کوي دا پروګرام یې پوره ملاتړ نه برابروي. باید سلګونه خلکو ته اجازه ورکړم چې تشناب مې وکاروي، او دې لپاره د میاشتې یوازې $100 راکول کیږي چې آن نیم لګښتونه مې هم نه پوره کوي. دا نظریه اوس د جرمني او سویټزرلند لروبر له 240 زیاتو ښارونو ته خپره شوې ده. نو دا کار په افغانستان کې هم پیلېدی شي که څوک یې پیلوي. بسم الله کوي د بی بی سي پښتو تلویزیوني خپرونه ګورئ. خبري مطالعه محمد دومره وو. دوهمه برخه مو د لوبو نږدې خپرونې ته ځانګړې شوې ده. اوس لږه دمه لرو، بېرته راستنیږو. نو راسره اوسئ او چیرمځئ، ځکه شکیبا حبیب درته منتظر دی. په لندن کې د بی بی سي پښتو نړۍ دا وخت ته یو وار بیا ښه راغلی. د نن د سر خبرونه مو په سعودي کې تیره اونۍ 11 شهزادګان او لسګونه نور مخور کسان ونیول شول. ولیعهد محمد بن سلمان وایي په هیواد کې له فساد سره مبارزه پیل کړې ده. او سودانیان د لرغونو احرامونو پر برسیره کولو غواړي نړیوال سیلانیان ورمات کړي. دوی تر مصر لا هم ډیر احرامونه لري. اوس هم د لوبو وار دی چې شکیبا حبیب یې درته وړاندې کوي. ستا
ستړي مشي افغانستان پر کرکټ کې پاکستان ته ماتې ورکړه. موږ یې د لوبې له غوره لوبغاړي سره خبرې کوو. د افغانستان د فرست کلاس لوبو تر ټولو بریالی بسمن غږوو. د نجونو کرکټ او لامبو هم نه هیروو او طبعا د فوټبال خبرونه هم لرو. نو هیله منه یم چې تر پایه راسره اوسئ. په مالیزیا کې د 19 کلنو کرکټ لوبغاړو د آسیایي جام په لومړنۍ لوبه کې افغانستان پاکستان ته لویه ماتې ورکړه. افغان کپتان نوین الحق د پچی تر ګټلو وروسته لومړی پاکستان ته د منډو بلنه ورکړه، خو پاکستانی لوبغاړي د زلمی افغان بالر مجیب زدران سپین بالینګ ته ټینګ نه شول. مجیب شپږ لوبغاړي وسوځول او پاتې څلور کسه تیز بالران وسوځول او د 850 منډو هدف یې ورته وموند. افغان لوبډلې دا هدف د درو لوبغاړو په سوځېده ترلاسه کړ. د لوبې غوره لوبغاړی مجیب زدران و. د مالیزیا د بی بی سی پښتو تلویزیون ته وویل: بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی د افغانستان ټولو هیوادوالو ته د دې لوی بریا مبارکي وایم. ورځې مبارکي چې موږ د کوم د کپتان او د کوچ لغه کوم پلان لګل شوی، موږ وکولی شو چې پاکستان په 50 رنزه ورکو. دا د هیوادوالو د واګانو برکت و چې موږ وکولی شو پاکستان په 50 رنزه ورکو. د کوچ او د کپتان لخوا چې کوم پلان لګل شوی و، ما پلان په مطابق لاړو او د میچ غوره لوبغاړی زه شوم. سبا له خیره سره د سریلانکا سره لوبه لرو او په دعاګانو کې مو یاد ساتئ. د افغانستان د 19 کلنې لوبډلې تکړه لوبغاړی مجیب زدران ولید. یو بل 19 کلن لوبغاړی چې ملي لوبډلې کې نشته خو شاید ژر ورته راشي، بهیر شاه دی. بهیر شاه دا دوه ورځې وړاندې د خپل لوبي ژوند په څلورمه فرست کلاس لوبه کې ناسوځېدلې 300 منډې وکړې، چې په دې توګه لومړنی افغان لوبغاړی شو چې دغه ویاړ ومومي. بهیر شاه په لومړیو دریو فرست کلاس لوبه کې هم 3 سلیزې کړې وې. احمد شاه په خوست کې ورسره خبرې وکړې. زما ډیر د وړې کوان نشو کو تر هغه وخت چې مونږ کله مهاجر شو کوز په کوم خطه، نو ډیر د وړې کوان نه مې کرکټ سره شوق. کله چې خپل ګران هواد افغانستان تر ستنو شو، نو د زمون د ملي لوبډلې د پر له پسې بریا او لوجنه زما کرکټ سره نور هم علاقه زیاته شو او زه د کرکټ ډیر زیات منول شم. لومړی لوبه کې مو خبرګې سلی زو وهله. ملي لوبډله کې د ګډون فکر د پیدا نشو. اس کلاس په لومړی ډیبیو میچ کې خبرګې سلی زو وهل دا نو زما د خوبونو او زما د د سوچ نه بهر خبره وه. خو د مور او پلار په دعا او د یارانو دوستانو په تشویق باندې مغبرګ سلیزه ووهله. خو غټ خوبونو لپاره باید ډیر زحمت وستل شي. خپل زحمت وباسم او نور چې الله څخه قسمت کې دیږي انشاءالله ګورم. انشاءالله د افغانستان د فرست کلاس تر ټولو بریالی لوبغاړی بهیر شاه مو واورید. د نجونو په کرکټ به وروسته وغږیږو، خو اوس د نن ورځې ځینې نور لنډ خبرونه. د سکاټلند انتقالي روزونکو په توګه په خپل لومړی لوبه کې ملک مکای د خپل لوبډلې د برید د غوره ډول ساینه وکړه. که څه هم لوبډلې له هالند سره یو دوستانه لوبه 1-0 وبایلوده، خو نړیوال اتلولۍ ته د غوراوي په سیالۍ کې د شمالي آیرلند روزونکو مایکل اونیل خوشاله نه و. ده وویل چې د توپ په لاس وهلو د هغه پینالټۍ په ورکولو حیران و چې د سویس لوبغاړی انغوښتنه هم نه وکړې، خو سویس پرې ګول وکړ او لوبه 1-0 وګټله. او په بازل کې د یک شنبه د ورځې دویمه لوبه یې شمالي آیرلند ته لا سخته کړه. د ټاټنهم مدافع لوبغاړی اریک ډایر به په لومړي ځل د انګلند د ملي لوبډلې مشري په داسې حال کې کوي چې شپږ غوره لوبغاړي ټپیان دي. د ګڼ شمېر نویو او ځوانو لوبغاړو چې په لومړي ځل په لوبه کې برخه اخلي یو هم روبن لوفتس چیک دی. په عین حال کې ویلز او فرانسه به په پاریس کې یوه دوستانه لوبه ولري. روزونکی کریس کولمن وویل وروسته له هغې چې لوبډلې نړیوال کپ ته ونه وته، د خپل راتلونکي په اړه یې پرېکړه نه ده کړې. بیرته افغان کرکټ ته ورسنیږم. افغانستان سږ کال د کرکټ د نړیوالې شورا بشپړ غړیتوب ترلاسه کړ، خو یو شرط یې لا پاتې چې د نجونو لوبډله به هم لري. افغان کرکټ بورډ استدلال کوه چې لا ورته شرایط جوړ نه دي، خو اوس یوه ډله نجونې په کابل کې ټولې شوي دعوا لري چې که ملاتړ ومومي تر راشد خانه کمی نه دي. فرید نظری ورغلی چې لوبه یې وګوري. شپاړس کلنه اوږې د خپلو همزولو نجونو ته روزنه ورکوي او ډاډمنه ده چې دلته په نجونو کې نه یوازې د کرکټ مینه شته، وړتیاوې هم ډېرې دي.
لوبو کې ډیر خسته ده دونشته ماشاءالله هغه راشد خان چې موږ ټیم کې لرو همغه سه موږ انجنیر هم په ټیم کې لرو هغه څوک چې یعنی په جهانی کې سطح دی لکه واتسن او داسې نور کسان داسې موږ ډیر افغانستان کې دینجونو په برخه کې لرو چې که هغه ته پاملرنه وشي او دوی سپورت شي او دوی ته تجهیزات برابر شي ان شاء الله په دې باور یم چې ورځ به افغانستان هم د کرک خزینه کرکټ په برخه کې ډیر پرمختګونه ولري دا سمه ده چې له ډیرو سره به د کرکټ مینوا خو ډګر ته د راتلو چانس یې نه لیده اوس چې راوتلی غواړي وپالل شي مونږ غواړو چې د کرکټ ډیر پرمختګ وکړي او مونږ ډیر فخر لرو او زه خپله د ډیر وړه وم چې کرکټ مې خوښېدل او اته کلنه وم زه له ټولو نه غواړم چې مونږ حمایت وکړي تشویق وکړي مونږ سپورټ وکړي افغان کرکټ بورډ په دې هڅه کې ده چې نګدی راتلونکي کې د خزینه کرکټ لوبغاړو لپاره د لوبو لارې چارې برابرې کړي آی سی سی یا د کرکټ نړیواله شورا له شرطونو یو شرط دی هغه هیوادونه چې د دې شورا غړي دي د انجونو ټیم هم باید ولري که څه هم افغانستان د آی سی سی بشپړ غړیتوب ترلاسه کړی خو لای هم د انجونو د ټیم درک نه لګي اوس افغان کرکټ بورډ ښایي تمایي دغه انجونی وی انجونی با د کرکټ لوبو ډګر ته راځي ډیرای به یې وزلیږي خو د دوی لپاره دا مزل به ننګونو نه دی کلتوري محدودیت او د ځانګړو لوبغاړو کمی یادولای شو فرید الله نظری پی بی سی کابل تنچونو را کرکټ به لامبوزن انجلی تراشو یسرا مردینی مدال و نگاته خود تیر کال در ریو په اولمپیک لوبو کې دا ډیرو یادوله دا د اولمپیک د نړیوال کمیټې د کډوالو د ډلې یو غړی و تر هغه یو کال وړاندې یسرا د نوي ژوند موندلو په هیله له سوریې راوتلې وه د یسرا مردینی اصلي موخه دا ده چې د 2006 کال د توکیو په اولمپیک کې د کډوالو په لوبډله کې ځای ورکړل شي تاسو پوهیږئ چې کیدای شي پر لار خپل ژوند د لاسه ورکړي یسرا مردینی د اولمپیک لوبغاړی او یو داسې کډواله ده چې خپل او د نورو ژوند دی ژغورلی دغه لامبوزنه له جګړه ځپلې سوریې د دې لپاره وتښتېده چې خپل د سپورت په اړه خوبونه رښتیا کړي د 15 ورځې په لاره تېرې کړې څه پوهېږم او ښکاره خبره ده چې وېرېدلی وم تیاره وه او هو ټاپو راته ښکارېده خو لا هم لرې و تاسو تصور کولای شئ چې دوی درته وایي دا د 15 دقیقو سفر دی خو درې نیم ساعته وخت یې ونیو یسرا مردینی بالاخره برلین ته ورسیده او یو لس میاشتې وروسته یې د ریو د اولمپیک په سیالیو کې ګډون وکړ دا د کډوالو لومړۍ ډله وه چې په اولمپیک لوبو کې یې ګډون وکړ دې له لویو نړیوالو شخصیتونو سره هم خبرې وکړې او په لویو غونډو کې یې د ملګرو ملتونو یادونه هم وکړه چې د کډوالو ناوړه حالت ته پام وکړي زه یوازې هیله لرم خلکو ته وښیم چې کډوال عادي انسانان دي او دا چې دوی هم عادي ژوند درلود خو د تاوتریخوالي له کبله دې ته اړ شول چې له خپل هېواده وتښتي اوس یسرا مردینی پر خپلو سختو تمرینونو پام کوي دا غواړي د 2006 کال توکیو اولمپیک لوبو ته لاره پیدا کړي زما هیله دا ده چې یو لوبغاړی شم مهمه نه ده چې د جرمني لپاره ولوبېږم یا د خپل هېواد او یا هم د اولمپیک د کډوالو د ډلې لپاره خو زه به هومره ښه لوبه وکړم چې کولای شم او دا به زما لپاره ډېر د خوښۍ ځای وي د یسرا له لوړو او ژورو ډک ژوند کې به د توکیو لوبو ته لار موندل اسانه نه وي خو دا څرګنده ده چې دغه 19 نجلۍ به د ټولو هغو ننګونو پر وړاندې ودرېږي چې په راتلونکي کې ورسره مخامخ کیږي د لوبو خبرونه مو هم دومره وه بېرته ورځم ثنا صافۍ ته ډېره مننه شکیبا جانې نو ورځ دې هم په همدې ختم کړله زموږ خبرونه هم همدلته پای ته رسېږي تر سبا ماښام شپږ بجو ورشي چې سلام مخشاله او خوندي اوسئ